के दिल करे चूड़े तमाले दो करा कह स्वरा उरीग स्थाप देर रा उलगम उरीग داله څنګه ژوند شو په دې ګیمونو ستړ شم دا ورځ خواړه وځي نه دونه څخاوږي شوې ما قسم دی هله کرورا دا ته څه کې او څه خوبل دی راغستې دی یاره لالا پبجي مې کو هغې کې مراته کلي چې ما ته دا انټرنیټ سمو لګاوه تا سره د پبجي غم دی د خدای ظالمه دا میاشته څه ده دا سپرلي خدای دې خلک د سپرلي مرلي پرېږده دا ته روژې میاشته او ته خبرې دې روژې میاشت کې خلک څه کوي څه کوي دې روژې میاشت کې خلک لوټ مار کوي نه یاره یاره لالا دا کار ته ماته پرېږده که نه دا دوی موجره ده له دې ځل زه ودرو ته خبره مکمل کوه که نه لکه څه غمجبره دا په څه لټو وختي و یاره تو شاپر راواله یاره کار خوب شو سره یاره نه چې کنا په میاشتې راشن په وی ورځې وړي کار وشو یار ښه دی یار تمانچه راواله نکلی پیسې غواړې کنا څه دی وی پیسې اوس با ما دا مخ کا سوا ما ته زمانه پیسې اخلي داس پک مو کې باندې اورې ما ته مړا زازا پیسې را قسم پکړې نه دیسی تم بچې کې بدی وانه کومه را وا تمانچه دیسی دا بدماشي اصلي دا ته ټیم زازا یاده خو نه پورا سامان یوړې و روپې را نکړه دا ولې څه چلو شو مړا سامان را واخو سو منډه کرا نه و روپې را نکړه پی جنې مې دا سوګ دی یار دا یاسین ګندګیر دی کنه هغه ساجد ضرور دی ته زه کتلې دی او کنه ساجد خو ډېر ښه انسان دی خو پد نشته دا ولې د څه چلو کو یار ستې کده بیا وسر رسو زو ورځم بدل تکې نه صحیح ده صحیح ده صحیح ده هلا هلا غلې ولې رور علي باندې شو سلام موبایل دی ولې واغښ دا غل دي چاته وې تا ته ولې ځانه موږ باندې سوري پول ته دا تلی ولګو دا څنګه هغه دسي سوي سیدا پورته دا پورته روجا دا غوړي صبر وکه خه بچي ګندګي رو مې پیجن دي دلار ته اوس تا یادو مو مغه دا ساجي تورې کنا پلستر کې سیز تر کې سری نه منم د چا خبري او غسي نه منم شیشه کتا کا چې سا سری یار سرو با سا لکه ما ته نشته یا خپه نه کړه تا ته ز خیر مار کار مالک پیسې رو با سا لری کدا پلاستیکي تماچې دی وې لکه تمانچا پلاستیکي دا زړه داس مری دی اوس بمه لکه کلمه بار را وشتي لکه ما سره نه خراب یو خو مونږ سره پښمنه نه وکړي ور درو وطن د سر با لکه چالو کړم ته مافي جنې ته مافي جنې یاسین ګندګیر په جنې یاسین ګندګیر قهر دی عذاب دی قیامت دی سلې دا صدریاب دی چې ګیدان نه دی شیشے پرتا ہوا خدے میں نے کسمی کا غالبا
سچل شوی دی پری دی یار غریب سړی سچل دی دی ما ته پر پلاستیکی تماچی بدمعشانه خی دی پلاستیکی تماچی دا غزړه د اسمری دی دغه ما غل نه دکان ته خلو ضرور څه سړی ری خو پته نشته چې ها کنه ته دی خسړی چرته سړی توپ نه دی خولی یار هم دغه ور حتی وینو چې دا لوټ مار میاشته لوټ پکې وکا نستری کده تا غو ځای کتل کنه ځې ضرور ته بوز یار راځم دی رو لته بوزور اځه ټول رانه یو وړو سکه زلمانو مړه وې مکه وې دا رورې کوم ځای کې ده جانسي پته دا ها ای ناس سره لا دې ډینګ لګه پر دې خرو عالم ولا لکه خیر خو دې داسې چلم شروع کړي دا دې روډ ته سړی توپ نه دی خولې ولې چل څه چل شوی په مین لار کې مان شو کې کی لګیا دې دا ته څه کې لکه او صحیح خبره درته کوم دکان نه راغله ټول سامان رانه واخستل یو روپیه رانه کړ تم بچی رانه واخستل دې باندې شو کې کوله ولټه مان لکه تا خو دې خکتا ته ما ساده په خودله ته په لارو کې دا کارونه کې یاره لاله هم تارا ته ویلو چې داخل کوله مال لوټ نه شو خپنه شه یار زما مطلب خدا نه وکنه چې لوټ مارو کا زما مطلب دا چې د روجي میشته عدل تک دا سب یو ثواب په ډبل ملایويږي ذکر وکي اسکار وکي قران مجید ختم وکي چې یو ختم وکي دغه ته په ډبل ثواب ملایويږي او ته به کې لوټ مارکې خپنه شروره خپنه شي د سره به زکور ته وګورم تاسو لاړ شي یاره خیر خیر توان به توان به درولې ګم ته